نو خدمه د سرخور د سوالې تر راغلم دغه د کور حالات وګوري، یعنی تر اوسه پورې هیڅ څوک نه دی راغلی، مرستندوی ادارې نه دی راغلی، نو زه په ټولو باندې غږ کوم، هیله کوم چې سرخور د ته ځان راورسوي. راسورسوي دغه د کور حالات هم تاسې وګوري، یعنی په ویډیو له لارې ګوري تر اوسه پورې ښه دا کورونه ټول غورځېدلي دي. ریشه دا د کورونو حالات وګوري، یعنی انو قدرمو د سیتامی راپور هم موږ سره دی چې مرګ ژوبله ډېرې اړولی دی، څلور کسان مړ شوي دي. او دا د کورنو حالات وګوري، دغه دیوالونو حالات وګوري، دا پوخ کورنه دي، یعنی کچه کورنه نه دي، کوټې یعنی دو منزله کورنه کېنولې دي. تو دغلته ویې چې دا راغی دا څه و؟ که دې پخله موږ ته لږ وضاحت راکړي، دا طوفان و ګلۍ و څه وه؟ داسې یو قسم طوفان و او ګلۍ وه چې د تیږې نه غټې غټې وې، حالات هم تاسو ګورئ ټول دغه ونې چپه کړي دي. نو دغه رور هم خبرې تاسو واورېدلې وای لکه تیږې په شان ګلۍ وه. نو راسره اوسئ چې بره منزل ته ځو. دغه کور حالات ته تاسې ګورئ نشته نه ریشه، دا کله واهله دا ګورئ، یعنی پوخ کورونه یې والی دي. او دا ګورئ دې ته وګورئ، دغه تاګ وګورئ، د تاګې هم والی دی. په دې قزمه زه د ټولو د لیستونه لیکم چې چا ته دغه نقصان اړولی دی. نور کولی شئ کوم ورور یا خور کوم مرستندوی ادارې غواړي چې دوی سره مرسته وکړي، نو تاسو کېدای شئ موږ سره اړیکه نیسئ، موږ د دوی شمېرې تاسو ته درکړو. ستا نوم څه دی؟ عزت الله. په دې کور کې تقریبا دوه درې کسان مړه دي، نور زخمیان دي. آواز ګورئ، د ژړا آواز دی، چیغې آواز دی. نور انشاءالله د دې کور ته به هم دننه کېږم، د دې حالات به تم سا تاسې ګورئ. نو زه چې کوم کور کې چې مړه شوي، کوم کور کې زخمیان دي، کوم کورنه ویجاړ شوي دي، هغه نومونه زه ټول ځان سره ثبتوم. تر دې دمه پورې چې کوم ما راپور اخیستی، اووه کسان په یو کور کې مړه دي، درې په بل کې مړه دي، یو کس په بل ځای کې دی او درې دغلته دی. نو راسره اوسئ. کوم ماشوم ښه دا زنانه دي مړې دي؟ الله، دا به څنګه څو کسان مړه دي؟ دلته دوه کسان مړه دي. فریشه، نو دغه ده. نو کوم ماشوم دغه څو قدمونو دا کور ته دننه شوی؟ په دې چې ټول زنانه دي، موږ دې کور ته نشو دننه کېدلی. څو کسان مړه دي؟ څو کسان دي چې مړه دي؟ یوه زنانه مړه ده، یو ماشوم مړ دی. یو زنانه مړه ده، هغه بل چیرته دی کور؟ غړي نارینه؟ نارینه دلته مسجد کې ناستې. فاتحه کوي؟ مسجد کې څه کوي؟ فاتحه کوي. فاتحه کوي. او دا ټول زنانه دي؟ نو قدرمن، دا ټول زنانه دي او نارینه نشته، وای فاتحه ته ناست دي. نو راسره اوسئ چې یو کس پکې وګوره او ورسره خبرې وکړو. نو زه کوم نارینه یې وګورم.